بسم الله الرحمن الرحیم دا اصول تخریج دے و دراسة الاسانید دکتور محمود توخان. وہ دا صفحہ دا 33 التلخیص الخبیر دا دے امام عسقلانی کتاب دے فی تخریج احادیث شرح الوجیز الکبیر چپدے کی تخریج احادیث شرح الوجیز الکبیر دے لقا او دا چھ دے تخریج احادیث ابن ملقن دے او شرح وجیز دے رافعی دے اور کبیر چھ وجیز الکبیر دا غزالی دے او تلخیص الخبیر دا عسقلانی دے چلو تن دے کتاب بارہ کہ هذا الكتاب کتاب نافع جید دا کتاب دیر نافع دے کر دے لخص فیہ حافظ ابن حجر العسقلانی پدی کی تلخیص کر دے خلاصہ بیان کرتا حافظ ابن حجر العسقلانی رحمہ اللہ چھ 852 کی وفات تے دچا تلخیص کر دے کتاب البدر المنیر فی تخریج الاحادیث والآثار الواقعۃ فی شرح الکبیر یندی کتاب چ دے آغا لکا ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ دے غیر تلخیص کر دے خلاصہ بیان کردا او دا کتاب دچا دے جدی مصنف سراج الدین عمر بن علی بن ملقن دے امام ابن ملقن دا 804 کی دا عالم وفات تے او بل کتاب شرح الکبیر دا کتاب دے فقہ شافعی کی دے ابو القاسم عبد الکریم بن محمد الرافعی چی دا 623 کی دا علم دے غن مخ کی وفات تے دا شرح دا پدے کے دے کتاب الوجیز آغا دے چاو ابو حامد محمد بن محمد الغزالی چی 505 کی امام غزالی رحمت اللہ علیہ یعنی وفات شوے دے نگوئے کہ امام غزالی رحمت اللہ علیہ مخ کی وفات شوے دے بیا اور پسی رافعی 623 کی وفات تے اور بیا اور پسی 804 کی چدے علی بن ملقن وفات تے اور ابن حجر 852 کی وفات تے ومما تجذر الاشارة الیہ ان کتاب شرح الکبیر قد اعتنا بتخریج احادیث عدد من العلماء منهم 5 ومما تجذر الاشارة الیہ اور آغا چی اشارہ کول آغی تا دیر لائق تی مناسب تی چی کتاب شرح کبیر چی دے دیغی اعتناء اختمام کر دے دیغی پا تخریج دے احادیث مانی عدد من العلماء یو شمار دے علماء مجموع علماء نا چی آغی کی 15 کسان علماء دی دادم راہم کتاب دے چی 15 کسان علماء پا دی مانی کار کر دے قبل حافظ ابن حجر مخد ابن حجر عسقلانی نخوا آغا کسوک دی یو سراج الدین ابن ملقن دے چما تاستوی چا 804 کی وفات تے او دویم عز الدین ابن جماعہ دے چے آغا 760 کی وفات تے ابو الوحفیدو دی اغن نسید بدر الدین ابن جماعہ 819 کی وفات تے حفید نسیت ہوئی او بل چے ابو ماما محمد بن عبد الرحمن ابن نقاش تے چاگا 845 کی وفات تے او بل چے دے بدر الدین محمد بن عبداللہ الزرکشی دے چاگا 794 کی وفات تے ہجری کی وواحد بعدہو ایو عالم دے غون بعد اغل دے چے اغا امام سیوطی دے مشہور جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ 911 کی اغا وفات تے وسمہ کتابہو اور اغنمی خید اقبل کتاب نشر العبیر فی تخریج احادیث شرح الکبیر دی کتاب نمی دائے خید خواہ کما تجدر الاشارت لکسنگ لائق تا مناسب تا اشارہ کول الادی خبرت ان سراج الدین ابن ملقن امام ملقن چیزے قصنف کتابو اگر تصنیف اقبل کتابو کو دی البدر المنیر فی 7 مجلدات دی بدر منیر چیزے پو مجلدو کی جلدنو کی دے آگے کتاب لکا تصنیفیو کو ثم لخصه فی 4 مجلد بیا دغه تلخیص خلاصه وکړه وسلور جلدونو کې وسماه خلاص د بدر المنیر بیا دغه نوم کې خو خلاصه د بدر منیر ثم انتقاه بیا صفائی سترای وکړه د کتاب فی جزء په یو جزء کې وسماه منتقا خلاصه البدر المنیر بیا دغه نوم کې خو منتقا صاف ستر کړي شوی خلاصه د بدر منیر وقد اشار الحافظ ابن حجر الى هذا اور ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ اشارہ دغی تکردہ لیکنہو لم یذکر تلخیص ابن ملقن لیکن اغد تلخیص ابن ملقن ذکر نہ کرے حالانکہ پکار داو چا اغا اصلو دغی کڑے وے لکا الاول چا اول دے چا مسمع دے پس سرا خلاص بدر المنیر ابن حجر دے خلاص بدر المنیر ذکر نہ کرے فما ادری ما سبب پتہ نہ لگی چا سبب جو نکڑے آیا دتا کتاب نے رسید لے یا دے پدی معنی معلوم نو سوجد لکا
وذکرها ابن حجر فی مقدمه کتابه المذکور. حالانکہ ابن حجر اسقلانی خپل په کتاب مذکور کې مقدمه کې ذکر کړی چې ان اوسع الكتب التي خرجت احاديث شرح القبيل، ټول کې وسیع کتابونه چې د هغه تخریج کړ د احادیث شرح الکبیر واخلصها اشاره، او د هغه خلاصي ته اشاره کړ دا هغه کتاب ابن ملقن دی. حالانکہ دلته خدای دا ویل دی لکه لکنه قال، لیکن دی وی چې انه اطوال بالتکرار، چې د په تکرار سره په کتاب کې تعالت راوسته دی وګدواله. و اما تلخیصه، بهر حال جدي تلخیص دی ويعني به مقصود به شی منتقاد خلاص بدر المنیر دا. فقال عنه، نو ابن حجر د دې په باره کې وی انه اخل فيه، د ډېر خلل کړ دی په کې به کثیر من مقاصد الاصل، د مقاصد اصل نه چې د په ډېرو خبرو کې د سجل کړ دی یعنی خلل راوسته دی. ولې چې شی وګدي او ټی لړن کې نو هغه من به سړی پیږي نه کنه. لذا دغه وجن را تلخیصه، دلیدل د دغه تلخیص دی ینه دغه تلخیص فی قدر ثلث حجبه، په مقدار د 3 سای زمانه مال التزام سره د التزام نه ګوره چې تلخیص هم کړ د التزام هم کړ به تفصیل مقاصده، چې مقاصد ما حاصل شي اور التزام د شي تلخیص ام شي نغوی کم از کم په 3 حجمو کې په 3 سایز کې 3 سایز کې بیا صحیح والا. و اشاره بیا اشاره کړ د الادیتا جنه تتبع فوائد الزوائد، چې هغه تلاش کړي د فوائد زوائد په کتب التخارج کې المذکور چې مذکور د انفن اوسو په دې کې د تتبع تلاش کړ دې چې و د دې وکذلک فی کتاب نصب الرایا، او دا څنګه کتاب نصب الرایا کې یعنی ذیلی لپاره وعلل استفادته، او د بار بار استفاده غس علل ستوي یعنی بار بار استفاده غسل من کتاب ذیلینا چې هغه حنفی په تخریج د احادیثو کې په کتاب فقه شافعی کې بین ذیلی ينبه، ذکر امام ذیلی تنبیه ورکی خبرداری ورکی په خپل کتاب مذکور کې علامه یحتج به مخالفه، چې پاغه باندې دلیل نسی مخالف مذهب والا کې امام شافعی دی ک مالک دی ک حنابلہ دی او ک مطلب ظواهر دی من اصحاب المذاهب الاخرى دغه مذاهب اخرانا. ورجاء الله تعالی دی الله نے امید دی چې دلیل نسی مع فقها وغیرہ فی مصنفاتهم په خپل تصنیفاتو کې هغه تصنیفات چې هغه فروع کې دي په مسائل فروع کې دي.